سلامونه درنو لیدونکو، د نن ورځی سو تازه او مهمو خبرونو ته خراغلاست لمینې یوټیوب چینل څخه. د طالبانو لخوا د ارګ نیولو خوب په اوبو لاهو کیږي. د امریکا نوی حکومت له طالبانو سره د سولې توافقنامه له سره ارزوي. د امریکا د منتخب ولسمشر جو بایډن له لوري د بهرنیو چارو وزارت لپاره غوره شوی انتونی بلینکن وایي له افغان طالبانو سره به د امریکا تړون وارزوي. نوموړي امریکایي سناتورانو ته د خبرو پر مهال ویلي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د لاسلیک شوي توافق پر ډیرو جزئیاتو نه پوهیږي، نو باید دغه توافقنامه په دقیق ډول وارزول شي. نوموړي داسې مهال د امریکا او طالبانو ترمنځ د توافق د بیا ارزولو خبره کوي چې په قطر کې د سولې پیل شوي مذاکرات پڅ روان دي او ویل کیږي دواړه لوري د امریکا د نوي حکومت دریځ ته په تمه دي. امرلا صالح ویلي د سولې مذاکرات اعتماد جوړونې ته اړتیا لري، کوم څه چې د طالبانو لخوا یې څرک هم نه لیدل کیږي. هغه ویلي چې طالبان یو ځل بیا له امریکا غوښتي چې 5000 زندانیان یې آزاد کړی شي، په داسې حال کې چې طالبان سولې ته هیڅ اراده نه لري. صالح ویلي طالبان لا هم د ملکیانو وژلو ته دوام ورکوي او دا ځل به د مذاکراتو په اجنډا کې د بندیانو د خلاصون پر ځای د دوی د مرګ او ژوند پریکړه شامل شي. صالح همدارا زیاته کړي چې د برېښنایي پیژندپاڼو ویش منو یوازې دا چې دننه هیواد او بهر کې د حکومت اعتبار زیاتوي، بلکې د جرمونو او د قانون څخه د تیښتې کچه هم راټیټوي. اسلامي پراختیایي بانک ویلي افغانستان کې نورې پراختیایي پروژې هم پیلوو. په سعودي عربستان کې اسلامي پراختیایي بانک ژمنه کړې چې په افغانستان کې به د لا ډېرو پراختیایي پروژو پر پیلولو کار کوي. د دغه بانک رئیس دکتور بندر هجار د بهرنیو چارو له وزیر حنیف اتمر سره د لیدنې پر مهال ویلي چې دوی په افغانستان کې ګټورې پروژې بشپړې کړې دي او تمه لري چې لا ډېرې پراختیایي پروژې په دغه هیواد کې عملي کړي. د ده په وینا دوی به افغانستان ته د څیړونکو یو ټیم لیږي او د دې ټیم د ارزونو پر بنسټ به په اړینو مواردو کې په افغانستان کې پروژې پلي کوي. د بهرنیو چارو وزیر هم د یاد بانک له مرستو مننه کړې ده او هیله یې څرګنده کړې چې اسلامي پراختیایي بانک په افغانستان کې د لوړو زده کړو تعلیمي سیستم، اوبو لګولو سیستم او حمل و نقل په برخه کې مرستې او همکاري وکړي. دفاع وزارت وایي د هیواد په مختلفو ولسوالیو کې شاوخوا 6000 د سیمه ییزې اردو سرتیري ځای پر ځای کړي دي. فواد امان ویلي له یادې پروسې څخه یې موخه په نامنو ولسوالیو کې د ډاډمن امنیت ټینګښت دی چې ښه نتیجه به ورکړي. د فواد امان په خبره هڅه کوي دغه پروسه نورو نامنو ولسوالیو ته هم وغځوي، وروسته له هغې چې سیمه ییزو پولیسو له یو لړ زده کړو وروسته د ملي پولیسو په لیکو کې ځای پر ځای شول. په لرو پرتو ولسوالیو کې د سیمه ییزې اردو په نوم ځواکونه د قلي اردوګانو په چوکاټ کې په دندو وګمارل شول. د پاکستان د حکومت د سیاسي اپوزیسیون ائتلاف چې 9 سیاسي ګوندونه پکې شامل دي، په ټول پاکستان کې د حکومت پر ضد د پراخو لاریونونو د کولو خبرداری ورکړ. دوی وایي دغه مظاهرې به یې تر هغو روانې ساتي چې عمران خان د صدارت له څوکۍ لرې شوی نه وي. د پاکستان د حکومت مخالف 9 سیاسي ګوندونه لاسونه سره ورکړي او د عمران خان د لرې کولو غوښتنه کوي. د 2020 میلادي کال په نومبر او ډسمبر میاشتو کې هم په لسګونه زره کسانو د پاکستان په بیلابیلو ښارونو کې د حکومت پر ضد اعتراضي غونډې وکړې او د صدراعظم عمران خان د لرې کېدو تر څنګ یې له سره د بیا ځل شفافو ټاکنو غوښتنه وکړه. د مظاهرو او اعتراضونو برخوالی دا کوي چې عمران خان د 2013 میلادي کال په ټاکنو کې د پاکستان د پوځ په مرسته په درغلۍ واک ته رسیدلی دی. د افغانستان د مشرانو جرګې مشر فضل هادي مسلمیار وایي تمه لري چې د امریکا متحده ایالاتو نوی ولسمشر جو بایډن او حکومت یې د افغان ولسونو او حکومت سره ودرېږي او ورسره لازمه همکاري وکړي. نوموړی وایي افغان حکومت باید د خپلو ملي ګټو په پام کې نیولو سره د امریکا د نوي حکومت سره تعامل ولري. په پام کې ده چې جو بایډن د نن چهارشنبې په ماښام د امریکا د نوي منتخب ولسمشر په توګه لوړه وکړي. رونالد نیومن وایي طالبان د سولې پر ځای د حکومت د تسلیمولو په لټه کې دي. طالبان د جګړو د ختمېدو پر ځای د افغان حکومت پر تسلیمولو فکر کوي. په کابل کې د امریکا په پخوانی سفیر رونالد نیومن وایي د په دوحه کې د روانو مذاکراتو په اړه معلومات لري او په دې باور دی چې طالبان روغې جوړې ته غاړه نږدي.
دغه په خبره طالبان د مذاکراتو پر ځای په دې لټه کې دي چې څنګه وکړی شي افغان حکومت تسلیم کړي، او په وینا یې دا یوه ناممکنه خبره ده. نوموړي همداراز د موقت حکومت په اړه ویلي چې نه امریکا او نه هم افغان حکومت د داسې یوې پرېکړې پلویتوب کوي، نو د موقت حکومت د رامنځته کېدلو امکان صفر دی. هغه هیله څرګنده کړې چې دواړه لوري تر خپلو د افغانانو غوښتنو ته ارزښت ورکړي او په رښتینې توګه د جګړې د پای لپاره اقدامات ترسره کړي. د ټرمپ مخخي وایي د څه لپاره چې راغلی وم هغه مې وکړل پرې ویاړم. ټرمپ د امریکا له ولسمشرۍ سره مخخه وکړه او د خپلې مخخي وینا یې رسنیو ته واوروله. ټرمپ په خپلو خبرو کې وویل چې پر خپلو کارونو ویاړي. د ده په خبره دی او ډلې چې څه ته راغلي وو هغه یې ترلاسه کړل. ټرمپ همداراز پرته له دې چې د جو بایډن نوم واخلي خپل ځایناستي ته د بریا هیله کړې ده. د ده په خبره راتلونکي ولسمشر تر ټول امریکا سترې هیلې لري او دی یې د بریا هیله کوي. ټرمپ داسې مهال له سپینې ماڼۍ سره مخخه کوي چې پلویانو یې د لاریونونو او اعتراضونو خبرداری ورکړی دی. په واشنگټن او د امریکا په ډیری ایالتونو کې سخت امنیتي تدابیر پیل شوي دي. چین په امریکا متحده ایالتونو د بندیزونو خبرداری ورکړی دی. د چین د بهرنیو چارو د وزارت ویاندی هو چونیونګ د دوشنبې په ورځ په بیجینګ کې خبریالانو ته د یو مطبوعاتي کنفرانس پر مهال پرته د دې چې په دې تړاو کوم مشخص معلومات وړاندې کړي د بندیزونو د اقدام خبرداری ورکړ. چین په امریکا د بندیزونو لګولو خبرداری داسې مهال ورکوي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو د جنوري په 9 نیټه د متحده ایالاتو او تایوان ترمنځ په اړیکو لګول شوي محدودیتونه لرې کړل. چین تایوان د خپلې خاورې یوه برخه ګڼي. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان چې اوس مهال یو ولسي تکیه له لاسه ورکړي او عملاً یې د پنجاب په زړه کې د پاکستان ټول ګوندونه پر وړاندې ولاړ دي. ویډیو تر پایه وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. دغه ګوندونه له عمران خان د استعفا غوښتنه کوي او له سختو شرایطو سره یې مخ کړی دی. نه یې پوځ یاري کوي او نه پنجابیان، په تش میدان ولاړ دی. عمران خان چې یو وخت د وزیرستان سیمې ته په تګ راتګ د طالب خان په نوم باندې هم رسنیو کې مشهوره شوی و، اوس یې یو ځل بیا وروستۍ تکیه یعنې د قبایلو سیمو مظلومو پښتنو ته مخ وراړولی او هڅه کوي چې زړونه یې د پخوا په څیر لاسته راوړي او خپل بایللی ولسي رنګ بیرته پرې تازه کړي. د پاکستان لومړی وزیر سبا په وزیرستان کې د غونډې کولو تابعیا لري او خپله ګډون پکې کوي. درنو لیدونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو په پاک رب سپارم. د الله په امان.